کتونکو دا وخت منګه په ټوب سین صابونه کې موجود یو دلته کې یو روډ جوړ شو جوړ کړه شوی دی چې پاغه باندې اتیاله روپۍ خرچ شوی دی خداګي کې چې کم ناقص مټیل استعمال شوی دی د علاقې خلک چې دی اغا سره په احتجاج دی او داغي دا وینا ده چې دا سراسر ظلم دی د قوم د پیسې سره چې دی اغا د قوم پیسې بیا ضایع کیږي دلته کې ځکه چې زمونږ دلته کې دا روډ ګورند الله ول کچو بیا په دې باندې کم پیسې خرچ شوی دی بیا د دې کې کم ناقص مټیل استعمال شوی دی زمونږ سره د علاقې خلک موجود دی هغه پوښتنې کوو چې هغه په دې اکله سوی او د دې روډ ناقصونه مطمئن دي جی د دې نه موږ لا کچه ځکه خو کنه پاغي موږ دونه دغه نو په دې وس موټر سایکل راخلا شي په ایمان د هغه ځګینه ګرګر لکه دغه په سر بریک کار نه کوي چې سکلا 80 لک روپۍ او پند راوته نو موږ ډیر زیات خوشاله شو او شکریا و ادا کړ چې را د ایم بی ای صاحب نه موږ ته خپل پند راغې خو یې آزاد لګولې چې حیثیت نشته ځکه چې نو ته وټشتا نه کل وټشتا نه چې کرکول ولې د پلاسو ماتيږي د ترکول په ځکه دي شيغه دغه ولا غلط شي موبلین ورا چولي ځکه دا ترکول دی دا بالکل دا سيدي چې لکه د پکړ سره غي نشتا جی دا روډ مونږه د نن نه پنځش کال مخکې پلاسو رکړه دا وټي مونږ پلاسو کړي ما مو بسار راتل ما خام پورې وکړ کو ما خام د مونږ د ګوتنو ویني بایدي نازم اعلی محمد علي شاه خان موجود دی هغه خپل هم د روډ ماینه وکړه دا هغه سره بم خبره درې کو چې په کم مټیریل بدی کې استعمال شوی دی کم غفلت پدی کې شوی دی دا غي خلاف باغی سه اکشن اخلي او دا غي بسره دی عملی بنیادی خبره دارا چې د دې روډ د کم ځای نه سٹارټ تنو الته هیڅ کار کردګی نشته دوه غرونو ته بدی نیت باندې راخته دي چې دلته دوه مقصد غلا کول دغه پیسې جیب تا چول او د دې ساده خلکو سره یو لوی ډرامه کول او د ډرامې په زدې دې روډ ته روډ نه ویم زدې ته یو ډرامه ویم او دا ډرامه زمنګ د راتونکو په شکل د سیزن پورې ده چې کله د دې په دې بارانونو کې دا پوزیشن ده نو چې په شکل سیزن راشي تاسو به زما سره راشي په دې روډ به تاسو یو پټ ځای ونه ګورئ چې دا به د روډ شکلی بل د دې لاندې پوزیشن چاته سم معلوم دی چې په خاورو لپاسه ترکول چولای کیږي دا غي نه سایډوال شته نه دا غي ډرین شته نه دا غي بل څه تنظیم شته په یو د غنمو په پټی کې یو گیټه چولې شوی دا لپاسه په ترکول تری دی او د خلکو سره یو ډرامه شوی دا تاسو یې موډونه وکړه چې هغه موډونه کې گاډي بار بار ریورس کیږي نو زه ما چې دا د قوم سره بیا خصوصي دا پیسې چې وا دا د ایم پی اګانو نه وا دا د ډیسټریک کونسل پیسې وا او زمنګ دراتلونه مخکې دوه د لوټ مار کو چې په څه طریقه باندې دا پیسې چې دوی راځي او د هر ځای خپل یو نمائنده راځي چې دا غي نه مخکې دا پیسې مونږ وولو او دا غي ژوندې مثال نن دا نه لري او ان شاء الله ولزي زه تاسو ته وایي خبره هیڅ قسمه کول نه وړم خو د دې غا اکشن به تاسو وګورئ چې د دې به څه اکشن کیږي او دا غي غ ریزلټ بم تاسو په وړاندې اسیم خان درته وایي تاسو دا خلک په ګڼ تعداد ولاړ دي تاسو په سملې کې دا واس چټ کړی دلی سوي سملې کې دا مټیریل چې استعمال شوی دی په دې کې کم کم کسان انوال دي او د اوسه پورې د دې خلاف څه کاروي شوی دا زمونږ د دې غریب عوام په خپل لاس باندې جوړ شوی روډ دی تاسو مالا په دی باندې صحیح روډ واچوي موږ له اوبو لار را کوي زمونږ دا روډ دې ته وټې وکړي ځکه چې روډ ته وټ نه هغه به څنګه هغه روډ به څنګه راټینګیږي او دا غریزه علاقه ده بل زه چې تاسو دا وایم چې دا روډ چې دی دا روډ هغه دا زمونږ د ډسټرکټ کونسل په فنډ باندې جوړ کړی نن پیا غلط لاندې خپل بورډ هم لګولی زمان دې رونو تم پتر چې دا ډسټرکټ کونسل فنډ دا فنډ را تختولی شوی دی دا دلته غرونو ته راخېژولی شوی چې په دې کې زمونږ د زه نمونه نه اخیستل غواړم ځکه بیا به وایي چې یاره دا یو سیاسي هغه دی خو زه په آن ګراوند تاسو ته وښیم چې د دې روډ حالات هم تاسو وکتل چې د نن نه لس دولس ورځې مخکې کم روډ باندې دا تارکول شوی دی نن د هغې څه حالات دي خو دا زما علاقه ده چې زه تاسو ته نن هم وایم چې زمونږ د دې علاقې مریض په کټ باندې تړي او لاندې کوزي زما دې علاقې ته ایمبولنس نه راخېږي زما دې علاقې کې د زلزلې په ورځ دلته ماته مړی شوی دلته خلکو کورنر ارتاو شوی په اغه کې دلته امبولانس سرکاري نشي راخته کور دي خلکو چې مال ووټ را کړي او زره دي د حق ته پوسو نه کم نو زما دا ووټ را کول فائدې هیڅ نشته ا کتون کو ناظم اعلی صاحب دلته کې روکاو شوی دی د روډ زما په خیال چې کشي را غوخته او دا بکنی د روډي زما په خیال چې د روډي په کې سمسله ده نو تاسو ته منګه خیمو کتون کو تاسو ګوره دا ملګره دا روډ کني نو دروړی خو بګدما په خیال جنوم نشان نم نشته ځکه چې د پکښې باندې کنسته کیږي او تر کولوم نشته درګه خو سوی موبایل ما تخکارې چې دا سوی موبایل استعمال شوی دی بده کې دروړی پکیم نشته تاسو په خپل ګوري چې لاندې خاور ده او پاس په لکوټي تر کول خو د غشوی دی ناظم اعلی صاحب ته مونږ په دې باره کې مو ناظم اعلی صاحب زه خو چون کې انجنیر نه ما خو دیوام سړی په سیادت باندې زده ویم چې بده کې روړه نشته چې زما سره ولاړ دی او اوس به دې د ثبوت کارام شي چې بده کې لاندې څه شي دی اکسن صاحب سره خبره کوي چې هغه په دې اقلا باندې سوی اکسن صاحب دا روټ چې دی دا اپروومنت ته تاسو دا کم روټ چې دی هغه پرې خو دی او بده دې باندې تاسو کار کړی دی د چا په وینا باندې تاسو دا کار کړی تاسو یې روړه بده کې خوړه په نظر نه
دا خو جې دوه انچ تارکول دی ټیک دا تارکول نه لاندې روړی نو دا د کنی لګیا دی او دا سکیم چې کله مونږ ته هینډ اوور شو دره ډیسټریک کونسل سکیم مو کله چونته هینډ اوور شو نو په دې باندې الډی روړه او شنګل لاندې شو مونږ ته چې کله راغې نو صرف تارکول ته تیارو ټیک دا نو موږ صرف پریمیکس کړی دی دوباره نو دا د انتهایی خسته حالی شکار دی وس چې کم روډ رخ شوی دی نو کم روډ چې منظور شوی هغه پرېښود دی په غره کې کار کړی دی د دې وجه کړی دی چې دلته کې څوک نه راخیږي او زمونږ دا کرپشن چې دا پټ شي د بل پروګرام پورې خپل کوربه محمد زبیر له اجازه راکوي پلوی.